شهزاد به وایي دا درته چا ویل چې نه ماتېږي دا درته چا ویل چې نه ماتېږي په دې خبر د سړي زړه ماتېږي دا درته چا ویل چې نه ماتېږي په دې خبر د سړي زړه ماتېږي او ته هم زما دې بې وسۍ ته ګورې ته هم زما دې بې وسۍ ته ګورې خود په کمزوري ځې اوبه ماتېږي ډېره مننه ته هم زما دې بې وسۍ ته ګورې خود په کمزوري ځې اوبه ماتېږي او بل شعر دی وایي ګوره جانانه ما نه لرې مه ځه ګوره جانانه ما نه لرې مه ځه زما خو ملا په بېلتانه ماتېږي ډېره مننه ګوره جانانه ما نه لرې مه ځه زما خو ملا په بېلتانه ماتېږي او ما نه مې نیمه بیماري وباسي ما نه مې نیمه بیماري وباسي چې په پرهر کې ستا باڼه ماتېږي ما نه مې نیمه بیماري وباسي چې په پرهر کې ستا باڼه ماتېږي او قاتل دې دې تاوان ته غاړه کېږدي قاتل دې دې تاوان ته غاړه کېږدي زما هډوکو کې چاړه ماتېږي ډېره مهرباني قاتل دې دې تاوان ته غاړه کېږدي زما هډوکو کې چاړه ماتېږي او ګمنز اوربل کې په قراره وها ګمنز اوربل کې په قراره وها زړه ماتوي چې ستا ویښته ماتېږي ډېره مهرباني ګمنز اوربل کې په قراره وها زړه ماتوي چې ستا ویښته ماتېږي او په خندا مسته مسته مزه جنۍ په خندا مسته مسته مزه جنۍ بام د مالت د دیواله ماتېږي او چې ستا په دومره تکبر مات نشو چې ستا په دومره تکبر مات نشو بریال به دې نه پس پسه ماتېږي ډېره مهرباني وایي دا جنۍ څوک ده دا جنۍ څوک ده په ماښام دې بره بام ته راځي دا جنۍ څوک ده په ماښام دې بره بام ته راځي او د بختوره چې ستوري احترام ته راځي دا جنۍ څوک ده په ماښام دې بره بام ته راځي د بختوره چې ستوري احترام ته راځي او د یو مزدور د ژوندانه خلاصه دغه ده چې د یو مزدور د ژوندانه خلاصه دغه ده چې سحر وختي د کوره وځي او ماښام ته راځي او د یو مزدور د ژوندانه خلاصه دغه ده چې سحر وختي له کوره وځي او ماښام ته راځي ولې ته څه وایې چې دا به هسې ګپ وي مړه ولې ته څه وایې چې دا به هسې ګپ وي مړه دغه سوړ جنګ به خامخا دې پښتون قام ته راځي ډېره مننه ولې ته څه وایې چې دا به هسې ګپ وي مړه دغه سوړ جنګ به خامخا دې پښتون قام ته راځي ځکه هر څو کوشش کومه چې نه یې لیکم انقلابي لفظونه خپله مې کلام ته راځي ځکه هر څو کوشش کومه چې نه یې لیکم انقلابي لفظونه خپله مې کلام ته راځي او بریا له غم مه کوه دا درته په جار وایمه بریا له غم مه کوه دا درته په جار وایمه ستا شاعري به یو ورځ ګوره لوړ مقام ته راځي ډېره مننه